متوسط سره د سوات ټول رهایشانو ته او عوام ته دا خواست دی چې هغې د ماسک ضرور یوز کوي. جوماتونو ته چې راځي چې کم تراوی کېږي نو هغه ماسکونه په دې ضروري دی چې دې نه د هغې خپل صحت د خپل مشرانو صحت خیال ساتلی شي. دا زمونږ یو اجتماعي ذمهداري ده او په دې باندې به په کار ده چې حتی الامکان هیڅ قسمه کمپرومایز نه وشي. ورسره موږ به راتلونکي هفتې کې بیا هم پنشمنټس هم ورکوو او چې جرمانې به هم کېږي هر هغه کس چې کم ماسک نه اچوي نو هغه ته به موږ دا حوالات سیر خامخا ورکوو. مقصد یې دا دی چې دې ته په کار ده چې دا خپل مشرانو او دا خپل ځان صحت خاص